ما شاء الله دلته یو بل ماشوم دا ټوکی ایکس رے وکړه نن دا خبر لګنه چې مونږ ری پروگرام د دومره ایکسایټډ نه یو مونږ ایکسایټډ څه ته تاسو دا پته ده ایکسایټډ دې ته یو نه خپل مشران سره پروگرام کو او مشران لا د خپل وي تاسو سره مونږ پروگرام کو لګا السلام علیکم امید دې چې خبرې تاسو ټول ته په یو نوی بلاګ کې هر کله وای ما ناراضه چې نن بلاګ شروع کو نو څنګه چې تاسو په ترنګ نه بیګا زما او شپه سټوډیو کې اوس دا څه کار دې موږ ویډیو کو ویډیو نن ځکه نه کیږي چې ما موضوع پروګرام لا زما ما باندې پیریان راغلی غوخه راوړې ده الله پاک پته لګینې سور رفل الله پاک بولی ده الله پاک دې چل ناشتا و دې چل دې نو ور سپاتې ویډیو ور سپاتې زو پروګرام لا څنګه چې تاسو ته نوې مووی کنه زمونږ ماما چې لري کنه هغه ملیشانه وسوسه راغله لږ وخت وشو کنه اوس په بیا ځی ملیشا ته لږ ورځې بعد نو بای دا خبره دنګ نه چې هغه یو پروګرام کو فیملی پروګرام کو مونږ ورته بس صحیح ده زمونږ ویډیو ورسته رستا پروګرام مخ کړي نو زو تاسو بوزو چرته زایمه زمونږ سره نعیم او بيدو هارون او مزر او شعیب او شاروحانو ټول بزان لري ګړې دي زمونږ کور نور ماشومان وغیرہ چې کم دي کنه په زمان ماما سره راځي اول دې زمونږ مخ کې پخلی مخلی کار رډی کو او غبم ستا سر میلاو ماما غبم ستا سر میلاو ما راځي او گاډ ایم ډک شو دا ایم ډکی یا غری کچ کچ واړ دی دا وینه دارا شرم جی السلام علیکم علیکم السلام نن دا سی خبر لګنه چې مونږ ری پروگرام د دومره ایکسایټډ نه یو مونږ ایکسایټډ څه ته تاسو دا پته ده ایکسایټډ دې ته یو نه خپل مشران سره پروگرام کو او مشران لا د خپل وي تاسو سره مونږ پروگرام کو لګا مطلب مونږ له پروگرام کو مونږ دې خبرې ته ایکسایټډ زګل زمونږ مشران چې دغه نه دا سی نه دي مطلب ډیر جات غوسه نه کو غیر دا سی نه سو کور سره خاطه کې ناستیم نه یو پروگرام غو غټه خبره ده نو مونږ دغه خبرې دې خبرې ته ډیر جات ایکسایټډ یو ټول لګا کنه نه خبر مې څنګه نه بالکل صحیح دی ویلا کا دا زانا حیرانې وچ بعد مونږ ته یو پروگرام لګو څنګه په دې ځل وخت راځي لګیا ما ایکسایټډ د ګورو سکی چرته زما زوم سره اوسه خلک تاسو ته اوس مونږ روان یو سرملنګ ته بره چې کوم بنگلار کنه پرون چې مونږ ویډیو کړی دا هغه زه ته بزو پروگرام لمننه نو فائنلی راو رسیدو د خپل پروگرام زیتا سامان ما نرسم راوړو دل تمزان ته چټایو غړول ما ځان له بالا خوم راوړل به سړی کار مارو کې نه ډډو لګی ډیر مزه کوي او زمونږ چې کم ماما دی او کم نور مشران چې زمونږ کم دي کنه تاسو ته ځو هتیرا چي ګم ناغه رستو بل گاډي کې را روان دي هم مونږ تلم به راو رسیدو مونږ ورته خپل پخله وغیرہ دا کار مار سټ کو او به ورستو ان شاء الله تاسو سر میلاوي کو او به تاسو سر میلاو اوس په دې ټیم کې مونږ خپل پخله باندې کو هغه پوری کوکر چې لګنه پاره کې دغه باندې شو دغه حکنن به شي کې به ګرستو چاول پخو او دا چې لګنه بده کې مونږ پیرټ خوراک چې کم دی څنګه تاسو ته ار ورځ باندې غنه دم پوخ باندې شو نو دا رغه دم پوخ ته غنه مطلب دې ته خلک رو شو موي لیک روش باندې شو آی کې مطلب غوا خوي شي کې دا غنه په کلار به ګرستو چاول پخو ماماګان وغیرہ چې لګنه غول نه دی را رسیدلې مشران او ته انتظار وکړو او رمیز دې نه ایم دی بوز دغه ځانه کرکټ کوي او زبور له پهلې کوم او اوس په دې ټیم کې زمونږ بل د ترز به عمر رسیدو نه نیم کا شرورو نو مان هان ویلکم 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 محمود السلام علیکم څنګه چللی هی اور رسیدای او اخر کار زمونږ ماما چې دې کنه اور رسیدو له خیر سره مامو څنګه چللی چیرې پر دې مې بغلار ما وځ زور باندې خراب نه ممبئی به روانې زموږ ماما موږ له پروګرامو کو ټینګ یو مننه دا پزور روانې کوم پزور مې نه غړې پزور مې نه تاوی پروګرام بل کوم ما نه ویل زه سم نه کوم پروګرام ته ځان روز نه کوي نه نه خیر کار نو مونږ تاسو ته څنګه ما وخت وي ګم پروګرام ته ایکسایټډ نیو مونږ چې مشران سره راشو مونږ دې ته ایکسایټډ یو زمونږ بچوان کې داړو بنای پیرج مونږ مشران سره پروګرام کو او دا چې لري کنه حجاب خان را رسیدلې او دا غیر چا پیرج تاسو کوم ټول لکانی نه کنه دا دیو دا دی دا اوس رالو دا زمونږ کور را رسیدو دای
دا اغا دا پوری اغا ریو کچھتے الگا کچارتاو پاشی دی پر لازا گنجیا دا ٹول چیزی کنا لحیر سارا دا ٹول مونگا ریو کوریو الحمدللہ ماشاءاللہ را تو ہوئے نظر خونکای سلا راگلے سلا پروگرام لا دا کم زیرے ہاں دا زمون جنہ زمون دیکھ مارا دے سیدہ ہاں تولیا په دغه باندې برتره او دې کورچا پروګرامي کنټیکټ نمبر بده ورکی او بیا ته وایې سیدا ما ته وایې چاول ډېر خولي په خوم او دم پوخ چره او درس په خوم باندې ما هدي اوس په دې ټیم کې له هر سره غوښه ویشي دا او نور سامان مامان ورته تیار دي دم پوخ هم تقریبا یو ګنټه ټیم شو او لک ټیم ورته پاتې دي اوس دا سې کار دی کنه چاولو ته مونږه کار رډي کوو اولی مور واچولو خانو دا سې کار دی کنه بھائی چې نه نیم دي کوم دم په هو کنه ناغه رډي شوی دی سایت ته پروت دی دا وینه تاسو او مونږ خپل چاول چې دی کنه دوباره باندې کړو غوښه شوی چاول مور ته ور واچول او چاول باندې شو له هر سره تقریبا بس داسی 15-20 منٹ کے بعد چاولو مشل ہے سرا او پہلے محلے چلے ٹول ریڈی شو ہے جی کہنا نو دا ماشاء اللہ نیکان ہاں لگتے ہیں منس پکیم کئی او تاسم کرے منس کو ہے منس چڑھتا پرین رہے پانگی ہوئے پدی پلا بمنز کو پدی ٹیم کے میں کوکر رہا کس کو اللہ پاک تے خیرو کی چاول میں خلی راغلی کنی دی ټول تر دامنو تر دامنو تبا پاتی راشم دوا کوج خولی راغلی کوستر کین شم دوی تا خاص کر ماما تا دوی سکه خاص کر مامو تا ما چې کلم چرته پخلی کړی کنه پای مانې حد دی نن چې کوم چاول دی کنه پای مانې حد دی خو لږ شان اوبه دي پکې واپس هم کې خو په اور باندې دا لر شي کنه بیا تاسو ته هم حد حدات دي دا وینه بھائی کم چاول می په هکړو وینه چاول څنګه دی پدا چاول لیک سلنت ایک نمبر دی بس چې تاو بھی ایک سلنت دی کنه نور پرې دا نور خلک په چاول ما ایک سلنت راغلی دې مطلب دا چاول ما ایک سلنت راغلی اب گینه صحیح چاول یو بخښي دې ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا زمونگا ٹول زمونگا پی ملی دا ٹول ماشاءاللہ ہوا ہے ٹول پہ یو زین آستی سمر زیادہ مزہ کی داوی نے دارنگا چھو ٹول پختانے یو شی گنا ٹول خلق یو شی سمر خون بگی یو پی ملی یو زیشی ویر سمر خون گی اچھو ٹول پختانے یو شی سمر خون بگی ماشاءاللہ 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 داوی نے دا نیم دم پختے وی نے داوی نے بس تاسو بخپل وی نے دم پخت دسی سپیشل دسی بس بیا صحیح دا نے تاسو نمبر وار کا ماشاءاللہ نہیں با ماشاءاللہ تہران سر دے پاٹ کرے کار کرے بون سپیشلسٹ ماشاءاللہ دات والا سیبان چری دوی لاناستی اور نور ٹول ماشومان وغیرہ ٹول کھڑے دیا اسی دی دی داوی نے او استاد سرور چری کنا لک شان گوندے کی خوراک کی لگ لگ خوراک کی میں وقتی بس کڑی دی ہاں میں ڈیڑ دے دوں آو کنا وہ خوراک چری شرمہان کرنے ماشاءاللہ دلتا یو بل ماشوم دا ٹوکی ایکس رے وکڑا اوس پدی ٹیم کی روٹے موٹے او خوڑا اللہ حیرہ و زمارا ماموی کنا ویزو استاس ور کلی پر یغرونی کی چکر لگو دالتا چکا مگا نوی زی جوڑ شو اگنا تاستا ما مخکنو بلاغونو کی خوالی ام دے وی آغا ببینو او ڈوڑای بازم کو نو مستا خو سمیر دے گرزی دو نو خودمر گرزی دو عادت نیو بس خو خورا سم لے خبر اخلاسا نو زو تاس تمام و حیو تاس بم بوزو آغی زی تراز ہے ایم دی آغل تا برا پات شویا پوری زینے نی آغی بنگ لگی آغا دیو تن ناستے با دیو علمانی بینے نو دا اس من گرو رسیدو آغا زی تاکم جی تاس تمام یادو کنا میدان جنگ ملندرے بیربل دا غزای دې د وینې میدان جنگمانه دې بارے کې تاسو ته ډېرې زیاتې کیسې کړې دي او اوس په بلاګ نشه موږ دولې نورې کیسې په دې زمانه نشو کولې دې بارے کې تاسو سره ډېرې کیسې ما شیر کړې دي
او زمونږ نن ورځی بلاګ چې هغه په دې باندې پای ته رسی امید دې نن بلاګ مو خوښ شوی در روان بلاګ پور راګی اجازه ته د خپل ځان خیال ساته خپل چاپیر تل خیال ساته د لوی الله پامان.